دس پینو ستورو سپین سالار دی زمان خوال ایمام هر چمان آلی ایمام سانسوی ترزوکی ایمام اعظم ابو حانیف زمان خوال ایمام هر چمان آلی ایمام سانسوی ترزوکی وی گالن دا دل پولار کے گڑاو نظم اخوال ایمام هر چمان آلی ایمام سانسوی ترزوکی الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده المصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء دي منار دا إسلامي راديو قدر منو عزة مندو أو خصوصا دا إمامان دا سيرت أوريدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درنو عزتمندو ورونو د امام ابو حنیفه رحمه الله سیرت شروع پای سیرت کې دا هغه اصول من بیانول چې کومه فودری دي د عمل بن نصوص لپاره چې په نصوص من عمل کې او حدیث من عمل کې نو دا غي د لپاره اصول څه شي دي هغه اصول په تیر خبرونه کې مو بیان کړل د نور هم اصول شته دي د مخک پشان بعمل بالنصوص کې اهل علم دا وایي خصوصا چې څوک د مذهب پیروان دي چې امام ابو حنیفه تا رحمه الله چې د اصول و ذکر دي او باعث په امام صاحب باندې دا دي چې د پډیرو روایتو کې اراده دا ده چې عمل وکم بالاقوا فارض سمونی چې هغه ډیر قوی وي امام محمد ابن یوسف الصالحی الشافعی چې د امام سیوطی شاګرد دی د معروف سیرت مؤلف دی چې د سیرت الشامیه په نوم من یادیږي هغه په خپل کتاب عقد الجمان فی مناقب ابی حنیفه النعمان کې په دریم فصل کې وایي چې ابن عبدالبر کتاب الکنا کې دا ویلی دی چې مذهب د امام ابو حنیفه په اخبار الاحاد کې دا دی چې ان لا يقبل ما خالف الاصول المجمع علیها چې دې نه قبلی هغه اخبار احاد چې د متفقه اصولونه خلاف وي هغه اصولونه خلاف وي چې په عمل اجماع شوي وي دا خبره چې امام صاحب کړی ده نو فانکر علیه اصحاب الحدیث محدثینو دې خبر نه انکار کړی دی او د په حق کې به افراد کړی دی چې امام ابو حنیفه دا خبره ښه نه ده کړې او به په کتاب العلم کې هغه دام ویلي دي چې ليس احد من علماء الامه يسقط حديثا عن رسول الله ثم يرده دي امت په علماء او کې د سوق نشته چې هغه د حدیث د رسول الله ثابت کی او به دې ردی او نه دي دی پای کې د نسخ دعو لري او بل اثر او حدیث یا په اجماع یا په عمل متوارث او یا دا چې حدیث کې د طعن وی او کې او چا دا کار کړی په علماء او د امت کې نلس قطت عدالته ياخد هغه عدالت ساقط ته دا خو بیا لري خبره ده چې هغه د امام جوړ شي او په دین کې هغه ته امامت حاصل شي او هغه سره بیا د فسق نوم هغه لازم کیږي به فاسق کړي او الله سبحانه وتعالی دغه علما او د امت دینا بچاو ورکړي دی ولا دې خبر نه بچ کړي دي او بعض محدثینو دا ویلي دي چې امام ابو حنیفه عمل پر خودل دی په حدیث احادو او قیاس به مقدم کړی دی لکه بعضی نمازی جو کې دلته تیر شو د دینه جواب کړی دی او مختلف ځوابونه کړی دی خبرې اول اعتذار دا کړی دی چې امام سے قیاس په خبره واحد باندې مقدم ګڼي نو عدم اطلاعه علی بعضها شاید چې دی په بعضی اخبار او احادو باندې د علم نه حاصل شوی دیم دا د چې اخبار احاد دا مخالف وی د عموم د کتابه او د ظاهر نه دا خبرم کمزوري ده ځکه اخبار احاد او یا احادیث رسول الله عليه السلام دا کله هم د کتاب مخالف کیدی نشي کتاب او سنت د یو بل مؤید دی د یو بل تایید کوي دا نه چې دا د یو بل د رد لپاره راغلی دي
چې خبره واحد منی د کتاب عمومات رد شي یا دغه مطلقات رد شي. خود امام صاحب په اصول کې داوا چې عمومات د قران امام ابو حنیفه رحمه الله نه تخصیصی په خبره واحد او نسخ هم په خبره واحد جایز نه ګڼي، ځکه عمومات د کتاب او ظاهر د کتاب هغه مفید دی، یقین دی د پنیس، نو دغه تخصیص او معارضه نه ده جایز په خبره واحد. نو بعض اهل علمو دغه نه دغه جواب کړی دی، لکه دی یو مثال حدیث کې راځي چې الحرم لا يعيد فارا، حرم هغه تختیدونکي ته پناه نه ورکوي، فراری ته پناه نه ورکوي، بلکې فراری سره په حرم کې نیولې شي. او بل روایت چې الحرم لا يعيد عاصيا ولا فارا بدم، حرم پناه نه ورکوي عاصي ته، ګناهګار ته، او نه هغه چاته چې تختیدونکي په یني سړی وجلی او تله حرم ته پناه وړي وي. ودا مخالف ته د عموم د دې آیت سره، ومن دخله كان امنا، هر هغه څوک چې نه وته حرم شریف ته نو دا په امن شو. لهذا دا خبر به پرېښودی شي د وجه د عموم د دې آیت نه. بیا تحقیق کی اهل علم دا لیکلي چې حدیث ده ان الله حرم مکه دا خوشپګ واړه کتابونو نقل کړی، او په اخره کې قول د عمرو بن سعید دی چې هغه د لخکر قائد و د عبدالله بن زبیر په ضد کې، دا قول داغه دی چې الحرم لا يعيد عاصيا ولا فارا بدم، دا خو حدیث نه شو، دا خو د قائد الجيش وینا ده. او هر چې تقدیم د قیاس دی په خبر اخبار احاد باندې، نو محقق وایي چې دا قول د ابو حنیفه رحم الله نه دی چې قیاس دی په خبر مقدم کیدی شي، بلکې داسې نه ده. او وروسته به د صالحی په بیان کې په دې خبره باندې رد راشي چې امام ابو حنیفه رحمه الله هغه قیاس په خبر واحد نه دی مقدم کړی. دریم دا خبره چې هغه خبر واحد من امام ابو حنیفه عمل نه کوي چې مخالف د سنتي مشهور نه، ځکه سنت مشهوره قوي دی، په قوت کې په نسبت سره خبر واحد ته سنت مشهوره قوي دی. نو ترک د اقوا په ازعب بني دا نه دی جایز. څلورم علت چې بیان کړی دی او اعتذار یې کړی دی، نو هغه علت دا دی وی شاید چې راوی د حدیث فقیه نه وي، راوی د حدیث هغه فقیه نه وي، لکه دا رای د عیسی ابن عبان ده، او په دې کې اوسره ډېر متاخرین ملګري دي، او دوی په دې قاعده باندې حدیث د ابو هریره رضی الله عنه په مسرات کې رد کړی دی. نو بعضی خلکو د خلونه دا خبره وځي چې ابو هریره غیر فقیه دی، او دا خبره کمزوري ده. ابو الحسن کرخی او د دو سره نور ملګری وایي ليس فقه الراوي شرطا لتقديم الخبر على القياس، فقه د راوي شرط نه دی د دې لپاره چې سړی خبر په قیاس بني مقدم کی، بلکې قبل اولې بشي خبر كل عدل ضابط، خبر و سرد هر با انصاف او ضابط راوي کله چې مخالف د کتاب او سنت مشهوره نه وي، ويقدم على القياس، او دا خبر به په قیاس مقدم کولی شي. دا سنده چې قیاس به په خبر مقدمه. صدر الاسلام ابو اليسر وای ویلیه مال اکثر العلماء، او دی خبرې ته میلان کړی د اکثر علماو چې قیاس به په خبر واحد مقدم کولی شي. قیاس به په خبر واحد نشي مقدم کولی، بلکې خبر واحد به په قیاس مقدم کولی شي. او په دې کې هغه ډیر تفصیل کړی دی، او به وایي قال صاحب التحقیق، صاحب ده تحقیق ویلی دی وقد عمل اصحابنا بحديث ابي هريره في من اكل وشرب ناسيا، عمل کړی دی زمون ملګرو په حدیث د ابو هريره باندې، دا هغه چا باره کې چې خوراکي کړی یا څخا کې کړی په یره باندې، اگر چې دا د قیاس مخالف دی. قیاس دا وی چې سړی خوراک او څخا وکړي دا ضد روجې دی، روجه ختمه شو، خو روجه نه ده ختمه، ځکه حدیث کې د سراغلی دی چې چا شرب او خوراک او څښاک په یره باندې وکړ نو اتمام د روجې دی وکي، روجه د نه خرابېږي. او امام ابو حنیفه رحمه الله دام نقل دی وی لولا الروایت لقلت بالقیاس، که روایت نه وینو ما به قیاس کړی وی، خو روایت شته دی چې په خوراک او څښاک چې په نسیانو یره باندې وکړي نو روجه نه ماتېږي. په دې وجه د امام ابو حنیفه رحمه الله نه په ډېرو ځایونو کې داسې نقل دی چې هغه ترجیح خبر ته ورکوي په قیاس باندې، قیاس مقدم نه ګڼي.
امام بوحنیفه رحمه الله نه دا ثابت دي چې هغه به ویلي ما جاءنا عن الله عز وجل وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلى الراس والعين هغه څه چې موږ ته راغلي دي د الله له جانب او د رسول الله عليه الصلاه والسلام له جانبه نو په سر سترګو منو امن په سر سترګو منو او ولم ينقل عن احد من السلف اشتراط فقه الراوي فسلف کې د هیڅ نه دا نقل نه دي چې هغه دي د راوي فقه شرط کړی وي فثبت انه قول محدث وثابت شجدا ويناد محدث ده. امام عبد العزيز په تحقيق کوي كان ابو هريره فقيها امام عبد العزيز واي په تحقيق کې چې ابو هريره رضي الله عنه فقيه صحابته د عدم فقه نسبت دا خطا ده اولا ينقص شيء من اسباب الاجتهاد د اجتهاد په اسبابو کې هیڅ شي کم کړی نه ده صحابی دی فقیه نه یو د صحابه نه دغه خلق دی فقهای هغه دی مجتهدین وی قال فقط کان یفتی فی زمان الصحابه ابو هرره رضی الله عنه فطور کوله د صحابه په زمانه کې او ما کان یفتی فی ذلک الزمان الا من کان فقیها مجتهدا او په هغه زمانه کې په فتوونه ور کوله مگر هغه چا ور کوله چې فقیه او مجتهد محی الدین القرشی هغه وای ابو هرره رضی الله عنه من فقهای الصحابه ابو هريره رضي الله عنه فقيه صحابونه او ابن حزم دي ذكر كره دي الفقهاء من الصحابه كي الشيخ الاسلام تقي الدين السبكي يو جزء جمع كره دي ابو هريره رضي الله عنه فتاوا كي مستقلا جزء اغه پدي كي ترتيب كره دي او پاي كي طول د ابو هريره رضي الله عنه فتوي نقل كړي دي داغي فتوي ذكر كړي دي او كم چ حديث د مسرات راغله دي او پاي كي بعض اهل علم دته د عدم فقاعت نسبت کړل دا غینه جوابونه کړی دي دا غی بعض جوابونه قریشی په دغه په طبقاتو اخر کې کړی پنځم امام صاحب بارکه اعتذار اهل علم دا کړي چې د چي په خبره واحد عمل نه کوي نو یو وجه دا ده چې عمل دراوی د هغه د حدیث او د روایت خلاف راغلی دوی فل عبرت عندهم بما را الا بما روا اعتبار دوی پنځ منی اغه صد د چې د دلی وی دی راوی نه اغه سره چې د نقل کړی وی زکراوی چې دغه په عدالت باندې اتفاق وی امین وی اغه چې کله حدیث د رسول الله نقل کړي او دغه په خلاف عمل کړي دا درارت کوي په یوشي باندې یا خدا د چې د دې راوی دا ثابت شوی وی چې دغه مخکنی روایت چې ما کړی دغه منسوخ دی ځکه عمل زوس پاغې نه کوم پدې کو یا دلیل د معارضی وی چې د معارض وی د اقوا روایت سره یا تخصیص وی چې د خاص وی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې وغیرہ نور اسباب حدیث د ابو هريره کې چې مرفوع روایت ده لقد ابو هريره رضی الله عنه د مثال د ابو هريره رضی الله عنه مرفوع روایت ده چې هغه روایت کې د دې سپی په یو شي کې خلق کته کړان او ابو زلینزي یو ځل په خاورو او ابو هرره د رهوبا لوخه چې سپی په کې خلق کته کړ درې ځل به انځ نو عمل د روایت خلاف شپږم اعتذار چې هر علم دا غنه کړی دی هغه دا دی چې کې دی شي خبره واحده هغه راغله وی په ما تعم به البلوا عام بلوا کې او هر چاته دا غي ضرورت وی چې دا و پیجنې ځکه نبی صلی الله علیه و سلم په عام بلوا کې خاص یو څوک نه مخاطب کوي چې هغه ته خبره وکړي بلکې په عام بلوا کې هغه بیان یو داسې عادت ته کوي یو داسې شمیر ته کوي چې په امنه تواتر او شهرت حاصل شي ځکه ضرورت د خلکو ټولو هغه مسلې ته دی او نبی صلی الله علیه و سلم دا غواړي چې دا خبره شایع شي او په ټولو کې خبره شي اوم چې شاید اعتذار بل اهل علم دا کړي چې شاید دا خبر واحد وارد وي په حدود او کفاراتو کې او حدود او کفارات هغه په شبهه باندې ساقطيږي او احتمال د دې وی چې راوي سهو شوی خطا شوی اتم شاید مخالف وي د قیاسی جلی نه هم شاید چې د دې خبر واحد معارضه د بل حدیث سره وي او هغه ثابت وي د پنځ منی او قیاس هم تاییدی لسم شاید محدثین او بعض سلف په دې روایت کې طعن کړی ایو لسم دا دی
چې دا دی متروک الاستدلال نه وي. په وخت د ظهور الاختلاف کې چې اختلاف کله ظاهر شوی، نو د اختلاف د ظهور په وخت کې دغه خبرې واحد متروک الاستدلال نه وي بلکې استدلال پرې شوی. نو دغې وجوهاتو د وجې نه خبرې واحد باندې او دغې اعتذاراتو د وجې نه په خبرې واحد باندې امام صاحب عمل نه کوي او دغه ملګري پرې عمل نه کوي. على كل حال دا د اهل علم په خپل مابین کې هغه اختلافي مسائل دي چې دوی به په خپل مینځ کې دوی سره مناقشه کول او په دې به سره بحثونه کول. خدا مناقشه او مجادله او مباحثه هغوی دې حد ته نه رسوله چې دې نه دې مورچه زنی جوړه شي او د دې نه دې ولاو برا جوړه شي او په عداوت او دښمنۍ دې په دې باندې بنا شي، لکه اوس زموږ زمانه کې چې ډیرو ناپوهانو د دې مذاهبو د دې مسایلو نه مورچه زنی جوړه کړې ده او یو بل ته ناستې په مورچو کې او یو بل باندې رد بد او د یو بل سپکې او سپورې وایي، او بیا خصوصا دا کم کشران چې په فیسبوک کې یو بل ته مورچه نیولې ده او په یو بل باندې دا ردود په داسې شکل باندې کوي چې دا والله د اهل علم منهج نه و، دا د علماو منهج نه دی. په کومه طریقه چې اوس بحثونه روان دي په نیټ کې او دا د یو بل سپکې او سپورې ویلې کېږي او دښمنۍ په دې باندې بنا ده، حتی چې دغه خبرې دي حتی ورسېدلې چې د یو بل وجنې ته او د یو بل وجلو ته د یو بل بندي کولو ته د یو بل تړلو ته تیار شو، دا نه منهج د امام ابو حنیفه رحمه الله و نه د هغه د شاګردانو و نه د امام شافعي صاحب و د هغه د شاګردانو و نه د امام مالک او نه د امام احمد ابن حنبل رحمهم الله اجمعین. دا منهج نه د هغوی د شاګردانو و او نه د هغوی و. دا کوم منهج اوس خلق خپل کړی دی غلطه نمایندگی کوي د اسلام. اسلام دې ته نه وایي، مسلمانۍ دې ته نه وایي چې تاسو د دې مسایلو نه داسې یو حد ته رسولي دي چې تاسو ولا او برا په دې باندې کوئ، دښمني د یو بل سره کوئ، دوستانه د یو بل سره په دې باندې کوئ. دا له علم منهج دا نه وایي، د الله څخه وېرېږئ او دغه ترتیب او دغه طریقه پرېږدئ. او په دغه ترتیب او طریقه کې مونږ چې څومره ګورو هر جانب نه افراط او تفرید کی، د الله څخه وډار شي او دغه غلطه منهج او غلطه لار چې تاسو خبره کړې ده او په دې منی تاسو غواړئ چې خلک د دین نه متنفره کړي، دا لار پرېږدي. دا د دې لار نه ده که ته دعوت دې مقصد وي چې زه دغه سړی پوه کم په دین باندې او هغه صحیح لار خپله کړي، نو دا یې طریقه نه ده. دغه لاره نه ده کومه لاره چې تاسو خپله کړې ده. د یو جن صحابه کرام زمنګ د دین اصول دي، بنیاد دې په نقل د دین کې، نو چې راغوي بنیاد دې په نقل د دین کې ناغوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خبر هم نه د پریخي، داغه قول او عمل او داغه تقریر او داغه خلوقي او خلقي سنن صحابه کرامو مونږ ته نقل کړی دي. نو کله دا خبر نبی علیہ السلام یو صحابي ته کړی مونږ ته را رسیدلی ده، که ډیرو تکړیم مونږ ته را رسېدلې ده، او هغوی په هغه څه باندې ځان نه مشغولوو چې هغه د حجت نه وي، هغه د دلیل نه وي. الله سبحانه وتعالی دې صحابه کرامو ته اجر عظیم ورکړي، د هغه شاګردانو ته او د هغه د شاګردانو شاګردانو ته چې هغوی په ډېر تکلیف باندې مونږ ته د رسول الله علیه الصلاة والسلام سنن دا نقل کړي دي، او تر کومه حده چې په کتاب او سنت باندې عمل کېدای شي نو کولې پکار دي. احادیث در رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه تشریح د کتاب، تشریح د قران، وضاحت د قران، ځکه علی علم وايي چې په مقتضات د دغه قواعد باندې امام ابو حنیفه رحمه الله نه په عمل کې ډیر احادیث کثیره د احادونه پاتې شوی دي، او هغه ډیر احاد چې دي هغه د خپل ځبنی متروک العمل دي. خو دې مطلب دا نه دی چې امام ابو حنیفه رحمه الله دغه احادیث کثیره د احادو دا قصدن او عنادن پریخي دي او خلاف کړی نه نه، بلکې هغه هغه اجتهادن پریښودلی دي د نورو حججو د نورو دلایلو د وجې نه. نو که چېرته دی پای کې خطا شوی، الله ولې یو اجر ورکړی دی، او که حق ته رسېدلی الله ولې دوه اجر ورکړی دي. نو موږ به دا وایو موږ به امام ابو حنیفه رحمه الله په دغه باب کې معذور ګڼو او په هغه به طعن نه وایو،
البته د بیان حق دا دی چې کومه مسله حق وي هغه سره بیان کی، او کومه مسله چې خطا وي هغه خطایي بیان کی، او څوک چې پاغه منه توعن کوي په امام صاحب باندې، نو یا یو سره حسد کړی دی او یا د اجتهاد په مواقعو نه دی خبر. ځکه ابو محمد ابن حزم وایي جميع الحنفيه مجمعون على ان مذهب ابي حنيفه ان ضعيف الحديث عنده اولى من الراي. تقول احناف فديمن اجماع ده چې امام ابو حنيفه رحمه الله مذهب اولار داده چې ضعيف حديث دا په نسبت باندې د راي نه اولاده د قياس نه اولاده او دا د اعتناء بلا حديث باندې دلیل دی چې امام سے په حديث سره ځته اعتناء کوله، او دا غي بعض امثله مخکې ذکر کړی دي. تر دې چې امام سے عمل په احادیث مرسله باندې مقدم غنی په عمل بر رائے نبی امام سے کوئی چیو طرف رائے دو بل طرف حدیث مرسل دے، نو حدیث مرسل باندې په عمل کې رائے بپریک دی. لکه امام سے او دس واجب کړی دی د قهقهینا درال کی چې قهقها خندا چې دا د یو د سینې د قیاس کې کی قیاس او رائے ته واړه، نو قهقها خندا چې دا یو د عمل نه دی او د سې د دین واجب کړی دی او د قیاس د خبر د وجه نه پریخې دی. او د دې یو بل مثال چې کله روجدار خوراک وکي یا څښاک وکي په نسیان او یره باندې، نو روجه نه ماتیږي. نو دلته خورای دا وایي او قیاس دا وایي چې د روجه دې ماته شي، ځکه د هغه کارونه کړي دي چې هغه د روجې ضد دي، خو مګر هم روجه نه ماتیږي. امام ابو حنیفه رحمه الله دلته قیاس دا حدیث د وجه نه پریښې دی چې نبی اسلام وایي چې دا د خپل روژه پوره کړي او د الله ډوډۍ ورکړې ده او الله له اوبه ورکړي دي. درېیمه دا ده چې امام ابو حنیفه رحمه الله د صحابي قول هم پر رای باندې مقدم ګڼي، ځکه هغه وایي چې شاید د صحابي دا خبره د رسول الله علیه السلام نه اورېدلي. صحابي که خپل قول کړی دی نه ویلي چې رسول الله علیه السلام ویلي دي، امام صاحب د صحابي قول پر رای باندې او په اجتهاد باندې مخکې ګڼي، ځکه دا احتمال لري چې صحابي چې دا خبره کړې ده نو دای د رسول الله علیه السلام نه اورېدلې دي. نو دا خبره نه ده صحیح چې څوک دا وایي چې امام صاحب برای او قیاس په صحیح حدیثو باندې مقدم کوو بلا حجه واضحه او هیڅ دلیل به ورسره نه وي. نو بلا دلیل کار امام صاحب دې کې نه دی کړی، البته اجتهاد یې کړی دی او په اجتهاد کې انسان خطا کېدی هم شي او حق ته رسېدی هم شي. دا د څلورم فصل خلاصه وا. نو اوس ان شاء الله پنځم فصل ته داخليږو چې دا پنځم فصل عنوان دی د هغه شبهات او دفع چې کوم د امام صاحب باره کې خلقو کړي دا شبهات او دفع کوو. سنت د سلف صالحین او داو چې هغوی به هیڅ علما او ته تعرض نه کوو، کوم علما چې د هغوی باره کې گوائی کړی شی و د خیریت او د نیکی او د تقوا، اسې په وهمونو منی په جهالت منی په ګمانونو باندې با علماو باندې اوی تعن لعن نوایا. ولی ځکه چې فإن لحوم العلماء مسموما، د علماو غوخی دا زهر جنی دی، د علماو غوخی به نخوری، د علماو غیبت به نکی. څوک چې د علماو غیبتونه کوي، څوک چې د علماو بدی بیانی، نو د علماو غیبت کول او داغی د غوخی خوراک زهر لري، انسان خرابی او شاید چې هغه څوک دا کار کوي په هغه باندې دایره یې چې سنه چې خاتمه یې بدن شي. العلم بس خبرې کول، علماء ربانیون بس خبرې کول، شاید سړی خاتمه خراب شي. او امام ابو حنیفه رحمه الله او نور امامان د معتبر مذاهبو دا دی می دا جمله د سلف صالحینونه، هغه کسان چې الله سبحانه وتعالی د دوی ذکر جمیل پرسته امت کې پاتې کړي او د دوی مذاهب او رائے د امت لپاره په عبادت او پټولو طاعتونو کې لار جوړه کړې ده. امام نووي رحمه الله هغه وایي فصل فی النهی لکید والوعید الشدید لمن یؤذی او ينتقص الفقهاء والمتفقهين والحث على اكرامهم وتعظيم حرماتهم. هغه فصل قائم کړی دی چې
او پای کی وای چې ډیره متأكده منع راغلی ده او دې ته وعید راغلی ده د هغه چا بارکی چې علما او تعزیت رسی دا وی د شان انتقاص کوي او پای کی هغه تیزی بیان کړی ده د علما او په کرام خدای د حرمات او په تعظیم باندې وی وای الله فرمایي او من يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب هغه څوک چې د الله د شعائر او تعظیم کوي دا د زړه د تقوا نخ ده او اهل علم د دیات په تناسب باندې د شاعر الله نه حساب کړی دي چې د علماو او د اهل علمو تنقیس شان بنه کې دا غي بدی بنه بیانې پیپ سو پر پاګن نه کې افسوس ته زمونږ په امت کې په بعض خلکو باندې چې غي د علماو انتقاص کوي د علماو بدی بیانې اے عوام ورونو د الله نه ویریږي د علماو تنقیس شان مکوي هغه په سپورو پاګن مکوي کې دې شي د عالم د الله ولي وي الله تعالی دې وي ټول علما یو شان ندي ټول هغه څوک چې پټکی په سر کړی دي او علم ته نسبت کیږي ټول یو شان ندي کې دې شي چې تا یو داسې عالم بې عزتی کړی وي چې هغه د الله ولي وي د الله دوست وي او الله تعالی نږدې وي نو د الله په قهر به گرفتار شي د الله په غضب به ککړ شي نو دې مسله کې ډېر احتیاط وکړي او خصوصا زمونږ د افغانستان خلک دا د علماو په اړه باندې ډېر زیات لګیږي نو دوی ته زما احترامانه هیله ده چې د الله نه ویریږي د قراو د علماو د اهل علم تنقیس م کوي کم امت چې پای کې د علماو قدر نه وي پای کې د اهل علم عزت نه وي هغه امت کله هم ترقی ترته نشي تللی د اهل علم قدر کوي عزت کوي او داسې فکر م کوي چې عالم وي نو هغه معصوم وي ګناه به نه کیږي اکثر خلکو دا سوچ دی چې ملا سړی نو معصوم هندره به بیخي ګناه نه کیږي او دا خبره غلطه ده ګناه چې نه کیږي د نبی نه نه کیږي د ملک نه نه کیږي الله معصوم دی دا هغه ملائک معصوم دي دا هغه انبیا معصوم دي دا هغه نخکته چې څومره خلک دي دا هغه نه ګناهونه کیږي صحابه کرام سره له دې نه چې د نبی صلی الله علیه وسلم د زمانه خلکو او ډیر با تقوا او با ورع او شخصیتونو او د الله نه ډیر زړه داري دن کې او د تقوا اخرنی حد ته رسیدلی خو بیا هم دا غینه بعضی کمې به شي کېده کله د صحابه دور تر جو کوي د صحابه په دور کې زنا شوې ده غلا شوې ده نور کارونه دا شوې دي دا دلیل دې خبرې دی چې د انبیاو نخکته خلک غ معصوم نه دي دا غینه غلطي او خطا یې کېدې شي نو دې زمانی عالم او مولا دا غنه به غلطی نه کیږي دا غنه به خطایی نه کیږي او ته به د چا په غلطی نو خطایی نو پسې نه ځي دا عالم په ښه اعمالو پسې اقتدا وکه او په ښه کارونو کې د ځان لپاره اوسوی حسنه جوړ کړه او داسې مه کوه چې تا د مجلس مالګه جوړه کړي او په هغې پسې پروپاګند کې لکه ډېرې بې بنیاده قصې په ملایانو پسې مشهورې شوي دي او خلک یې د په مجالسو کې د خوند لپاره کوي ملادسه وکړه او قاریدسه وکړه ملادسه او قاریدسه دا مکوي الله څخه وډار شي او په له علم بصیر شخن مکوي صحیح بخاری کې د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته هغه نقل کوي د رسول الله صلوات والسلام نه چا فرمایلی دي چې الله عز وجل قال فرمایلی دي من اذى وليا فقد اذنته بالحرب چا چې ولي ته ضرر ورسو او اهل علم دا د الله ولیادی الله ای زماوت د جنگ اعلان دی الله سبحانه وتعالى هغه چا په خلاف منی د جنگ اعلان کئ سوچ چې دا غو ولیاوت ضرر رسوي خطیب بغدادی امام شافعی او د امام ابو حنیفه نقل کئ چې دوانو به ویری ان لم تکن الفقهاء اولیاء الله فليس لله ولی فقهاء علماء دا الله ولیا نشي دا الله خو به ولی نشته امام شافعي سبب ويل الفقهاء العاملون عبد الله بن عباس واي من اذى فقيها چاچ عالم ته ضرر ورسو فقط اذى رسول الله غير ضرر ورسول رسول الله عليه الصلاه والسلام ته ومن اذى رسول الله فقط اذى الله عز وجل چاچ رسول الله ته زيت ورسو نه غلا ته زيت ورسو صحيح بخاري کې نبي كريم صلى الله عليه وسلم نے روایت ته ها فرمایي چې من صلى الصبح فهو في ذمه الله چاچه د سبا منځ وکړه د الله په ذمه وعهد کې شو
الله به حفاظت کوي. او به په روایت کې سره راځي چې ګوره فلا یطلبنکم الله بشی من ذمتی، اسنه چې تاسو الله طلب نکی په څه شی د خپلې ذمې نه. یو سړی د سار مونځ کړی دی د الله په ذمه کې، ته ورپسې ضرر رسې ورته. نو چې ته دس سړي ته ضرر رسې نو د الله مقابله دې شروع کړې ده. اب الله جی فلا تغفر الله فی ذمته، د الله ذمې ته نقصان مه رسوئ، الله سره د هغه په ذمه کې نقصان مه کوئ. نو الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ټول ته توفیق راکړي چې د علماو غیبتونه ونه کړو، علماو په سیرت بدې ونه وایو، او د الله څخه ویریږو، او د هغې هغه پردې اوچتې نه کړو چې کوم پرده په الله اچولي وو موږ او تاسو یې اوچتوو. او څوک چې اهل علم پسې ژبه خلاصه کړي او رد بدې پسې وایي، تومتونه پرې لګوي، دا وعیبونه راسپړي، نو کېدای شي الله سبحانه وتعالی د مرګ نه مخکې په د زړه په مرګ باندې مبتلا کړي، رڼه به د سړي مړ شي. او چړه مړ شو نو ټول کیسه او کاته به خرابه ده. ځکه نبی علیه السلام فرمایي الا ان فی الجسد مزغه، خبردار په بدن کې یو ټوکړه ده، اذا صلحت صلح الجسد كله، چې صحیح شي هغه نو ټول بدن صحیح وي، او چې هغه فاسد شي نو بیا ټول بدن فاسدیږي. الا وهي القلب، هغه ټوټه نه ده، نو چې له فاسد شو نو هر څه بیا فاسدیږي. او الله فرمایي فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او یصيبهم عذاب الیم، خامخا دی ویریږي خلق چې خلاف کوي د امر د نبی علیه السلام نه، د امر د الله نه، چې ورته فتنه ورسیږي یا به ورته دردناک عذاب ورسیږي. او دویمه دا ده، الله فرمایي یا ایوه الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے مؤمنانو د ډیرو ګمارونو نه ځان وساتئ، ان بعض الظن اثم، بعض گمان گنای. مفسرین وای الظن الذي نهينا عنه، اغه گمان چې موږ ته منع شوی یو، هو ظن السوء باهل الخير والصلاح، اغه بد گمان دی د خیر په خلکو باندې او د صلاح په خلکو باندې، بد گمانی د په علماو باندې. هم دینه موږ الله منع کړی چې په علماو بد گمانی مکوي. او شک نشته چې امام ابو حنیفه رحم الله او ائمه الاعلام دا ټول فی اعلى درجات الخير والصلاح، دا د خیر او د صلاح په اعلى درجه کې دي، په اعلى مرتبه کې دي. نو مونږ چې دغه شبهه او اقوال راوړل، نو زموږ هدف دا دی چې مونږه سوء ظن، بدګماني، او بعض خلک چې وایي د امام صاحب باره کې او ائمه الاعلام باره کې چې دا وایي مرتبه نه پیژني، نو مونږ هغه پو یو کو په دې خبره باندې چې د ائمه الاعلام باره کې دغه سي ګمانونه مسات، او د الله څخه سوال کوو چې الله سبحانه وتعالى موږ او تاسو ته توفیق راکړي چې د اهل علم مبارکي تو عن لعن و نوایو، غلطي خبري و نکو، بدګماني و نکو، او وی بارکي غلطي پروپاګاندي او خبري خوري نکو. ځکه د اهل علم مبارکي د قراء مبارکي رشخن کول سره سره کفر تر رسیدي، بدینی ته رسیږي. لکه په یو غزوه کې چې منافقینو ویلي وو چې موږ د دې قاریانو علماونه نه دي لیدلي، بل څوک د خېټې ډېر زیات شوقیان دي، دوی د خېټې ډېر زیات شوقیان دي، او د جنگ په وخت کې بیا بزدله دي. نو کله چې دغه منافقین دا وغوښتلی شو، نبی اسلام ته پوښتنه وکړه، د هغې ویل چې موږ خو ټوخې کولې. والله سبحانه وتعالى ورتسوى قل أبي الله وآياته كنتم تستهزئون، آيات سوف الله پسي او دل الله پايتو نبسي توقي كوي، توقي كدوي پا قاريان و علماء و پسي، والله وي تتهديد ور كي سورتوي پا الله و دل الله پايتو نبسي توقي كوي. معنى دا چه پا حق و علماء و پسي، پا رباني علماء و پسي توقي كول، پا بسي رشخن كول، دا د سې دی لکه سره چې پر الله پسې او د الله په ایتونو پسې ټوکې مسخره کوي. او دلیل په دغه آیت کریمه ده. نو امام ابو حنیفه رحمه الله په باب د علم کې، په باب د امامت کې په اعلی درجه کې ده، او دا د هغه ائمهونه ده چې دا هغه د پاره ډیرو علماو د عدالت او د ضبط شهادت کړي، چې دا ډیر با انصافه، با تقوا، با ورعه،
شخصیت وو. نو که څوک په دې کې طعن کوي، اعتراض کوي، نو هغه ته ضرر نه رسوي او نه د هغه مشتبهینو شبهات چې د باره کې هغه تاثیر نه لري، ځکه سلف د تابعینو نه او د هغې نه وروسته چې څومره دي ټولو اجماع کړی او چې کوم امراء المؤمنین فی الحدیث دي دې ټولو د امام صاحب صفت کړی په فقه کې، په زود کې، د الله په خوف او یره کې، په صدق کې، او په دې کې چې دا د دې امت ډېر زیات خیرخواه شخصیت و. د امام بخاري رحم الله مشایخو او استادانو او د هغې د مشایخو مشایخ هغې ټولو په امام ابو حنیفه باندې شهادت کړی دی او د هغې حسن ثنا کړی دی او صفت یې کړی، لکه علی بن مدینی، یحیی بن معین، یحیی بن سعید القطان، مکی بن ابراهیم، وکی بن جراح، شعبه بن حجاج، فضل بن دوکین، سفیان ثوری، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام جعفر الصادق، عبد الله بن مبارک رحمهم الله اجمعین، او همدار از ډیرو لویو شخصیتونو نور هم د امام ابو حنیفه رحمه الله بارکی گواهنی ورکړی دي چې دا ډیر ښه شخصیت تیر شوی دی، ډیر ښه انسان او ښه عالم، او په خپله زمانه کې د جهالت سره مبارزه کوونکی شخصیت تیر شوی دی. نو بیا بعضی شبهات چې اهل علم ذکر کړی دي، هغه شبهات علامه وهبي نقل کوي او بیا د هغې ځواب کوي. موږ مخکې دا وویل چې امام ابو حنیفه رحمه الله تعریف موږ کوو، صفات بیانوو، نو دې معنا دا نه ده چې دا معصوم و د خطا نه او د بې خطایي نه ده کړي او دی د دین په مسایلو کې خطا شوی نه دی. نه نه، موږ بار بار دا ویلي دي چې مجتهد دی، فقیه دی، خطا کیږي هم او حق ته رسیږي هم. چې حق ته ورسیږي الله دوه اجر ورکوي او چې خطا شي الله یو اجر ورکوي. خو رستونی خلک به د امام ابو حنیفه رحمه الله تابعداري په هغه مسایلو کې کوي چې کوم مسایلو کې دی حق ته رسیدلی دی، او په کوم مسایلو کې چې دی خطا شوی دی د ده تابعداري بیا په موږ باندې لازم نه ده، ځکه خپل توصیه کړې ده چې په بعضې مسایلو کې زه خطا کیږم، نو تاسو زما تابعداري تر هغې پورې مه کوئ چې تر څو پورې تاسو ته پته نه لګېدلی چې ما دا مسله د کوم ځای نه کړې ده. دوی په خپل دور کې، په خپل عصر کې دغه وصایا پریخي دي، وصیتونه کړي دي رستنو خلکو ته، دا دې لپاره چې دوی د خپلې ذمې تفریف کړی، خپله ذمې فارغه کړې ده. نو معصوم نه دي، نه دی معصوم دی، او نور ائمه کرام معصوم دي، او چې معصوم نه دي د عصمت دعوی هیچا نه ده کړې. چې معصوم نه شو نو خطایي به کیږي، خو دې معنا دا نه ده چې سړی د عالم په خطایي پسې ورپسې شي او په پسې لتکې رڼا کړي. نو باید د هغې لپاره عذر بیان کی، اعتذار ورله وکړي چې دا خو اهل علم و، شپه ورځ د الله دین په خدمت کې مصروف او مشغول و، نو حتمی خطایي به کېدله، خو الله دې خطایانې ورته معاف کړي. او کم مسائل دي حق ته رسېدلي دي، الله سبحانه وتعالی دې ورته اجر عظیم ورکړي. زموږ استادو د ټولو رستنو خلکو دا مسؤلیت جوړیږي چې موږ سابقه امامان اهل علم هغوی په بده لهجه په بدو یاد نه کړو، بلکې هغوی په ښو باندې یاد کړو، د هغوی تعریفونه وکړو، صفتونه وکړو. په دې به موږ ښه کاریږو چې موږ د خپلو مشرانو باره کې بابرو او عزتمندانه ژبه استعمال کو، د بدې ژبې نه او د بدې خبرې نه اجتناب وکړو. الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو ټولو ته توفیق راکړي چې د خپلو اهل علم قدر وکړو، د علماو قدر او عزت وکړو، ټولو ته د احترام په نظر وګورو. دا نه چې یو خپل کو بل پردی کو، دغه ټول امامان چې څومره تیر شوي دي دا ټول د اهل سنت والجماعت امامان دي، او دا ټول زموږ شریک امامان دي، او زموږ د دین مشران دي، او ستر مشران دي. د دوی په وجه باندې الله سبحانه وتعالی موږ ته دین رارسولی دی. اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. درنوي یو واتس اپ